د لغمان مخکینی والی محمد آصف ننګ د سولې او بشري حقونو د موسسې رئیس ډاکټر نظام الدین کټوازه په سټوډیو کې راسره میلمانه دي. د بحث لپاره او د غرض د سکایپ له لارې به لږ وروسته په افغانستان کې د پاکستان پخوانی سفیر ایاز وزیر هم خپرونې ته یوځای شي. ټولو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ښاغلی ننګ، بحث تاسو سره پیلوم. فکر کوئ چې پاکستان چې د طالبانو یو پلاوی ورغوښتی او د سولې په مسله او ځینو نورو مسایلو ورسره غږیږي، دا ټیک داسې مهال چې درې څلور ورځې مخکې له دې ځینې طالب مشران د ملا برادر په شمول او د حقاني شبکې مشر په دوی لګولي بندیزونه یې وغځول، فکر کوئ څه معنا لري د سفرې؟ د لوی خدای په سپېڅلې نامه سلام وړاندې کوم تاسو ته، ډېر لیدونکو او اورېدونکو ته، او ښاغلي کټوازي صاحب ته. زما په نظر اول خدا د طالب سفر یو دو جانبه کمایي ده، هم د پاکستان هم د طالبانو. او دوهمه مسله داسې ده چې د طالبانو او د پاکستان ترمنځ ډېرې مسلې مشترکې دي. زما په نظر عمده مسلې چې دوی اوس غواړي په دغه شیبه کې ترې کمایي کړي، د طالبانو د سفر او د دوی بندیزونو مسله، دا طالبانو ته ښیي چې ګورئ تاسې آزاد ګرځئ راګرځئ، هلته موږ د بندیز اعلان کوو، هلته د تحریماتو خبره کوو، اما بالفعل په عمل کې هدا تاسې ګرځئ راګرځئ. دوهمه مسله دا ده چې د طالبانو د پیسو د تحریم څه مسلې به وي چې دلته دوی دارایانې دي او د دوی شتمنۍ دي، دا موږ ترې ثبتوو. زما په نظر هېڅ فرق نه لري، هغه پیسه چې د طالب ده هغه پیسه ده چې د پاکستان ده، یعنی فرق نه لري که ستا د دې جیب روپۍ په دا بل جیب کې درته کېښودل سي. بالاخره یو ورځ به داسې راځي چې کراري به یې بېرته به ستا روپۍ بېرته ستا په مصرف کېږي. طالبان ډېر ګټور دي پاکستان ته د پیسو له لحاظه. په کال کې شاید او تر اته میلیارده ډالره د طالب له پاکیجه، د دوی له دغه پنډې نه، پاکستان ته پمپ کېږي، انتقالېږي. طالب خو بل ځای روپۍ نه ساتي، نه په کابل بانک کې ساتي، نه په کوم بل ځای کې ساتلی ده. لویه روپۍ په دغه جنگي جغرافیا کې ده د طالب، نه په قطر کې سته، نه په سعودي کې سته، نه په بل ځای کې. هغه مساعدتونه چې راځي هغه هم دلته راځي. او پاکستان په دې نوم پیسې مه اخلي چې موږ ګنې د تروریزم پر ضد مبارزه کوو له امریکا او له دنیا. بالکل. او یو برخه خبره چې د پولشویي یا د پیسو د مینځلو د ځانګړې ډلې د تحریماتو مسله ده، دا د پنځو کالو مخکې خبره ده چې له پاکستان نه یې دا خواست کړی و. اوس پاکستان هم غواړي چې هغه تعهد بیرته ژوندی کړي، ځکه په دې روان اکتوبر کې په 2000 کې بیا پاکستان ارزول کېږي. یعنی که چېرته دی پړ راووت نو له خړ نه به دی تور لیست ته شاملېږي. په دې ترتیب سره دی د طالب دغه شتمنۍ راکنګل کوي. او زما په نظر شاید د داسې یو سړي پیسې دوی تر ټارګټ لاندې نیولي دي، څه شی به لري نه ملا برادر یا پلانۍ شبکه د حقاني کېدای سي امکانات ډېر ولري. نو دوی هلته هغه کمایي پې کوي، دلته د سولې په مسلې کې هم یو فشار په توګه کاروي دغه په طالب باندې تحریمات، چې دی نور هم د دوی تابع وګرځي. او فکر کوم دا فشار به څنګه وي، یعنی خبرو ته کښېني یا څه چې امریکا ورته وایي هغه ومني، څنګه فشار په طالبانو راوړي د سولې په مسله؟ فشار ته نه اخلاقي مسلې نه دي، یعنی نه دیپلوماتیکه او نه د نصیحت تر حده، بلکې دلته ډېر زیات امکانات د طالب چې دي دا نمونوي یو تحریم ده. مثلا په 500 مې ولګو، خو که په 300 طالبانو ولګوم، که په 1500 ولګوم، دا هم امکان لري. یعنی طالبان غواړي چې یو ځل بیا په دې 11-12 دوره د مذاکراتو د امریکا او طالب چې لږ دی ترېنه څنډې ته و، بیرته دی په خپل میز کې راولي، په خپل ګرد کې راولي، په خپل ګرو کې راولي. نو دا هم یو نوی فشار به وي چې دی هغه څه چې دوی غواړي په مذاکراتو کې د افغان حکومت سره مطرح کړي. او فشار دا معنی چې له امریکا نه کمایي وکړي، او فشار دا معنی چې پاکستان له افغانستان نه هم یو څه په لاس راوړي. ان شاء الله بیرته راګرځم. ښاغلی کټوازه، تاسو څه فکر کوئ چې پاکستان چې د طالبانو یو پلاوی غوښتی او ظاهرا د سولې مسله باندې غږیږي، او طالبان وایي چې موږ د دې لپاره تللي یو چې هم د سولې مسله یاده کړو، هم هلته د کډوالو مسله یاده کړو، د تجارت مسله یاده کړو، پاکستاني چارواکو سره وایي طالب پلاوی په دې غږیږي، فکر کوئ چې اصلي هدف به څه وي؟ د لوی خدای په نامه تاسو ته، ښاغلی ننګ صاحب ته، او ستاسو لیدونکو ته په احترام سره لومړی خو اجازه راکړئ چې د بندیز لیست په دې باندې رڼا واچوو چې بندیز ولې لګول کېږي او د چا لخوا لګول کېږي.
بندیز په حقیقت کې د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا لخوا نه د دې سازمان د منشور د 23 مادې په بنا باندې دوی ته دا صلاحیت ورکړل شوی ده چې که چېرته احساس کړي چې په دې دنیا په کوم ځای کې یو حکومت یا یوه ډله خلک یا یو فرد د بین المللي امنیت او سولې په خطر کې اچوي دوی د فعالیتونو په نتیجه کې تروریستي فعالیتونه نو دوی حق لري چې په دغه ډله یا په دغه حکومت یا په دې فرد باندې بندیز ولګوي. دغه بندیز په 2015 کال کې په طالبانو باندې نه تر په افغاني طالبانو بلکې په پاکستاني طالبانو ټي ټي پی باندې هم لګول شوی وو او تور دا وو شواهد هم دا وو چې دوی په تروریستي فعالیتونو کې شکیل دي او خپل تروریستي فعالیتونه د هغو پیسو او د هغو وسایلو په ذریعه باندې تمویلوي او تقویه کوي چې دوی په غیر مشهور لارې څخه له لاسه راوړي، لکه مثلا د قاچاق د مخدره موادو قاچاق دي، اخاذي دي او نور غیر مشروع فعالیتونه. دغه بندیز د پاکستان حکومت ولې په دې وخت کې دې ته لیوالتیا ښکاره کړه؟ د دې یو ښکاره دلیل دا ده چې په تیر کال کې په د اکتوبر په میاشت کې هم پاکستان د بین المللي کمیټې د ټاسک فورس لخوا چې هغه په ټوله نړۍ کې د تروریستي ډلو په فعالیتونو باندې نظارت کوي او خصوصا د مالي اړخ باندې زیاته څېړنه کوي، له دې بندي سره مخامخ شو چې پاکستان په خړ لیست کې واچول شو په دې معنا او په دې تور چې د پاکستان حکومت د پاکستان د افغاني طالبانو سره په د پیسو په مینځلو کې مرسته کوي او تر څو دوی د خپل فعالیتونو ته ادامه ورکړي. نو پاکستان که چېرته دا اختار واخیسته، که چېرته دوی دا خپل رویش ته بدلون ورنکړي، نو کېدای شي چې دا په بلیک لیست کې یعنې په تور لیست کې شامل شي. په هغه صورت کې به د دې معنا دا ده چې پاکستان چې اوس هم له اقتصادي او سیاسي بحرانونو سره مخامخ ده، دوی به ونشي کولای چې د بین المللي مؤسساتو څخه لکه ورلد بانک چې دی یا ایم آی اف ده، له دوی څخه نور پورونه واخلي. په دې خاطر چې له دې خطر څخه یې ځان خلاص کړی وي او له بله طرفه د نړیوالو په نظر کې دا ورکړي چې پاکستان یو تروریستي هیواد نه ده، یعنې حکومت له تروریستانو سره علاقه رابطه نه لري، نو دوی باندې بیا هم دغه بندیز ولګوه. خو زه فکر کوم چې دا بندیز صرف یو تاکتیک ده، ځکه دوی په تیر کال کې هم عین اقدام کړی و خو څه نتیجه یې ونه کوله. په دې ځل هم زه فکر نه کوم چې دا کومه یوه ډېره محسوسه نتیجه ولري، او دا صرف د دوی په خپل منځ کې هغه توافقات دي چې دوی د یو ګډ هدف لپاره کوي، او هغه ګډ هدف یې دا ده چې طالبان د خپل منشور په بنسټ باندې دي او د هغه ایډیالوژي په بنسټ چې دوی لري او له پاکستان سره یې د خپلو علایقو په بنسټ چې د تیرو 15 یا 20 کلونو په موده کې دوی پیدای کړي دي، دوی د افغانستان صحنې ته داخلي. یعنې دا چې پاکستان چې څه وایي په عمل کې نه ښایي، نو خپل څومره ځان خطر کې اچوي په دې کار سره؟ ګوره، دوی خو د دې لپاره یوه لاره پیدا کړه، او هغه لاره دا ده چې دوی په عملي شکل سره یعنې د شکل په لحاظ باندې خپل اعلان وکړو چې موږ په دې ډلې باندې تحریمات وضع کړي دي، او نور دنیا یا هغه کمیټه چې عملیا خو د دنیا ګوري، لکه د سفرونو مسله وکړه. البته اوس د دې بندیزونو تازه کولو نه وروسته دغه دوه درې ورځ دوی سفرونه وکړو، نو دنیا خو دا ګوري. نو البته د خپل لوی لاس دوی ځان خطر کې اچوي پاکستان، نو دا به اوس په راتلونکي کې معلومه شي چې هغه کمیټه چې دوی په خړ لیست کې اچولي وو د دوی عملونو ته څومره ګوري او څنګه دا ارزیابي کوي، دا نو د آینده خبرې دي. خو فعلا اوس په پاکستان له دې لارې څخه څه امتیازات ترلاسه کړي. ان شاء الله بیرته راګرځم. ښاغلی ننګ، پاکستان بیا دا خبره کړلې چې موږ په افغانستان کې سوله غواړو، زموږ په ګټه ده، د منطقې په ګټه ده، نه یوازې د ثبات مسله ده، د تجارت مسله ده، راکړه ورکړه پراخېږي. دا مسلې بیا ظاهرا یادې کړي دي. د سولې مسله کې خپل نقش ډېر برجسته یادوي، وایي چې د واشنګټن او یا د امریکا او طالبانو سند کې زموږ نقش و، دا تازه وربند شي په دې لوی اختر کې وشوی، دې کې مو زموږ نقش و. باور کېدای شي پاکستان یوه معنا یې دا ده چې دوی چې وایي چې په سوله کې زموږ نقش قوي ده، دا پخپله د دې دلیل ده چې طالبان د جنگ عنصر ده، او پاکستان هم د دې جنگ په اصطلاح عمده تاثیر گذاره طرف ده. یعنی معنی دا ده چې زه که سوله کوی سم ثبوت جنگ ما په لاس کې ده،
او دا بیخی واضح ده، یعنی د طالبانو جګړه، د طالبانو انجن، د طالبانو د جنگی سر و سامانه دا له پاکستان نه رهبری کیږي. پاکستان واقعا ډیر څه کوای سي، ځکه دا د طالب سره راتړلې معامله له افغانستان سره د پاکستان نه ده. د پاکستان معامله له افغانستان سره د ډیر پخوانه چې دی تاسیس سوی ده، یعنی ډیر کلو سره راتړلې ده. بیا د جهاد د دوران ډیر تاثیر گذاري و دلته ډیره توره پیسه راغله، وسله راغله، ډیر ټریننګونه وسو، ډیر پریکټیس وسو، ډیره زده کړه. د جګړو یو عمده اړخ پاکستان قراردادي دی پاته سوی دی، د ټولې دنیا بلکې د امریکا قراردادي پاته سوی د روسانو سره په جنگ کې. نو دغه سلسلې دوی ته تجربې کې پاته سوی دی. دغه عامه مسله ده. یو وار ستاسو ته دا د بلې خبرې چې د طالبان په تور لیست کې دي او دلته ګرځي را ګرځي، بیا پاکستان په تحریم کې مچوي. پاکستان شاید دا وګوري چې دا طالبان چې په تور لیست کې دي، امریکا ورسره مذاکرات کوي، دوی روسیې ته ځي، دوی نورې دنیا ته ځي، دوی ایران ته ځي، نو د تور لیست نه خو دوی ایستل سوي نه دي چې له دوی سره دا مذاکرې روانې دي. نو دا د پیسو د تحریم مسله یا په تور لیست کې اچول یا نه اچول دا هم څه معنا نه لري، چې لوی فیصله د دنیا ژاندارم د نړۍ امریکا هغه په خپل تور لیست کې شته، د امنیت شورا په تور لیست کې شته، اما دوی ګرځي راګرځي، دوی فعالیت کوي، دوی پاکستان سره کیدای شي دا دلیل ووایي دنیا ته چې تاسو په لیستونو کې هم دي. یعنی یو معامله دا ده چې اصولونه او ارزښتونه په نړیواله کچه چې مات وي نو دوی هم نه رعایت کوي. نو زما عرض دا و، دا د یوې خبرې فی البدیهه مې دا سوال مخې ته راغی. بلکل، د پاکستان تاثیر گذاری په طالب باندې، د افغانستان په قضایاو باندې، د سیمې په قضایاو باندې بېدرکه ډېره ده او دوی تاثیر لري. او اوس دا خبره ځکه کوي چې دلته له سعودي عربستان سره دوی یو نیم خوابدي راغلی ده، هلته د قطر سره دغه تاثیر گذاری، د قطر هم په ښه وضعیت کې نه ده په سیمه ییزه کچه، په عربي نړۍ کې دوی غواړي چې دغه ابتکار، نوښت او دغه ټوله لوبه چې له دې نه وروسته شروع کیږي دا د موږ په لاس کې وي. که مذاکرات کیږي دا خو د یوې ورځې خبره نه، دا به د کلونو دا د سولې خبرې هم دا د یو نوبت او دوه نوبته نه دي، دا ډیر دوامداره نه تنها خبرې دي بلکې دا یو پروسه ده. دې ته تر شا به د دې انضمام وي، مشارکت به وي، د سختارونو مسله به راځي، د طالب د راتګ مسله به راځي، سیمه ییزو روابطو تعریف به وي، ډېر زیاتې مسلې به هغه به وروسته راځي، تبعات د دې سولې د خبرو به وي. نو په هغه کې پاکستان نه غواړي چې بې برخې پاتې سي. صحیح، خو لیکن یو مسله ده، پاکستان خو به دا کوشش کوي، خو د افغانستان د خلکو او د حکومت شکونه پشته وایي چې نیت سم نه دی، شومې موخې لري. نو فکر کوم چې د دې شوم موخو لنډولو لپاره باید یو لار خو پکار ده چې باید مخې ونیول شي. پاکستان له خپلو ګټو او هدفونو نه پشا کیږي نه. دا نه ده چې د طالب له پای سره چې دی په مذاکراتو کې له افغان حکومت سره یو نتیجې ته ورسیږي، د ده د ارزوګانو او د ارمانونو او د دوی د هدفونو که شوم ورته ووایو که هر څه ورته ووایو، هغه د دوی پایان نه ده. دا افغانستان ده، افغانستان به هم تر قیامت همدلته وي، او له همدغه منازعاتو سره چې له پاکستان سره یې لري ډېرې کمې به یې تغییر وخوري. البته امیدواري شته چې په پاکستان کې هم راروان بدلونونه، د نسل بدلون ده، هلته اقتصادي ورشکستګیانې دي، قومي منازعې دي، مذهبي منازعې دي، داسې ډېرې مسلې شته چې کیدای سي پاکستان هم تغییر پیدا کړي. یعنې متغیره پاکستان به څنګه وي 15 کاله بعد؟ زه وایم که هر څرنګه وي، دا د سیمې منازعات خو پر ځای دي، ایران سره، له هند سره، له افغانستان سره، د کشمیر مسله، اخوته دریاب، دا منفعتونو انتها دا نسته. نو د ټکرونو انتها هم پکې متصوره ده کله چې د منفعتونو انتها نه وي. تاسې زه یو عادي مسله د پاکستان درښیم، یعنی د اوبو مسله کې پاکستان دومره باریک ده، دلته د شاه و عروس بند جوړیږي، دلته نام نه یې ورسره په شمال کې زیات سوي، یعنی وړه مسله ده خو د اوبو لږ فایده او تاوان پکې راګډیږي. زه هلته په لغمان کې هم د شاهي کانال پروژه راشروع سوه، پاکستان هلته بیروبار زیات، د طالب زیات سو. په فراه کې زه وم، په بند بخش آباد مسله وه، د اوبو مسله وه، دلته بیروبار. یعنی دا عادي مسلې نه دي، دا خو د جنگ سره تړلي نه دي، دا بعد له جنگ هم ډېر هغه پوتنسیلونه د منازعې موجود دي په دا سیمه کې چې پاکستان یې لوبوي او دا لوبه به جریان پیدا کوي. نو پاکستان د یو ژاندارم په رول کې نه غواړي چې دی ختم سي، منځوي سي یا څنګ ته سي. له افغانستان سره چې دی پیږي چې دا ټکري حالت کې ده، ضعیف حالت کې ده، ځپل سوی ده، جګړو وهلی ده،
ماتیگی ورشکسته حکومتونه پکې راځي دا تر اخره باید په همداسې حالت کې مونږ په فایقه پاتې شو. نو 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 د پاکستان د لاس لنډولو لپاره باید مونږ تر هغوی قوي شو یا سیال شو دا به لار وي. مونږ ډېر څه لرو، لږ زمان غواړي او لږ په اصطلاح کارزماتیکه بدلونونو ته مونږ باید لاړ شو. یو عمده ټکي کې که زه ووایم چې د افغانستان جغرافیه تر څو چې په اقتصادي منافعو یعنی اقتصاد محوره تبدیل نه سي، جنگی جغرافیه افغانستان ته تاوان کړی. د ټکرونو سبب سوی ده، د روسانو د راتک سبب سوی ده، د انګریز د راتک سبب سوی ده، د پاکستان د مداخلاتو سبب سوی، د ایران د مداخلاتو سبب سوی، د روسیې د بل د بل د بل. زما په نظر باندې مونږ څه لرو اقتصادي افغانستان یا جغرافیه تبدیلېدو باندې، بیا مونږ د افغانستان دومره غنی ده چې په ډیرو ملکونو باندې مثبت سالم او د وروري تاثیر گذاری مونږ کولای شو. انشاءالله برته ګرځم. ښاغلی کټوازه، یو مسله چې دلته د بحث وړ ده وایي چې هغه څه چې طالبان وایي وایي چې موږ به پاکستاني چارواکو سره زموږ دا پلاوی د په پاکستان کې افغان کډوالو په تړه وغږېږي، تجارت په مسله وغږېږي، یعنې د طالبانو یوې جنګي ډلې ته او په ځینو مواردو کې لا ورته د افغانستان حکومت یا دنیا تروریستي ډله وایي، داسې یو نمایندګي فکر نه کوي چې د افغانستان د حکومت هغه ځایګی پوښتنې سره مخ کوي چې طالب یوه ډله ځي هلته وایي چې زه په کډوالو غږېږم یا په تجارت غږېږم یا په نورو مسایلو، یعنې یو ډول د مشروعیت پیدا کولو هڅه کوي. البته دا هڅه به د دوی په فعالیتونو شاته وي دغه عزم، خو موږ پوهېږو چې دوی په کوم عنوان هلته غوښتل شوي دي، په دې عنوان باندې چې دوی باندې تحریم بندیز لګول شوی ده، او د بندیز معنا دا ده چې د بین المللي قوانینو له مخې نه چې هغه ډله باندې چې بندیز لګول شوی وي هغه باید خپل سلوک خپل چلند ته تغییر ورکړي. دې هدف ټول دا ده، خو دې هدف ته زه فکر نه کوم چې د پاکستان حکومت هم کوم پلان ولري او نه دوی دا پلان ولري، خو ظاهرا دوی البته باید چې د دنیا په وړاندې د افغانستان د حکومت په ځواب کې داس ووایي چې موږ د مهاجرینو په اړه یا د سولې په اړه باندې خبرې اترې لرو، خو دا خبرې خو دوی له امریکې سره هم وکولې بدون له دې چې د افغانستان حکومت په هغې کې شامل شي. نو دوی کولی شي له پاکستان سره یې له پخوا نه هم کولې اوس هم وکوي. یعنې دغه ډیپلوماټیکو اړیکو ته بخښنه غواړم، ډیپلوماټیکو اړیکو ته په کتو د افغانستان حکومت کوي شي د پاکستان د حکومت چارواکو نه رسمي وغواړي چې دلته خو د افغانستان د خلکو نماینده رسمن زه یم، زه یو دولت یم، طالبان سره غږېږي د افغانستان د خلکو په ارتباط مسلو دا د افغانستان د حکومت په ظرفیت پورې تعلق لري. متاسفانه چې د افغانستان حکومت اوس په ډیرو ډګرونو کې ډیر وروسته پاتې راغلی ده، او که موږ د دې د ظرفیت او توانایي په دې حوزه د سویل د جنوبي آسیا کې وګورو، نو څنکه دلته نهادونه ډیر ضعیف دي او د دولت قوت له هغه څخه پیدا کیږي چې څومره قوي نهادونه څومره ظرفیت لري. خو دا ظرفیتونه متاسفانه چې موږ په تیرو اتلسو یا شلو کلونو کې هم لاسته رانه وړ، دلته په داخل کې هم ډېر سیاسي اختلافات دي، قومي اختلافات دي، فساد او نورې خبرې دي، نو ځکه دا دولت دي توانایی نه لري چې دا البته تاسو دې ته اشاره وکړله د دوی حق ته او دوی کولی شي چې دا وکړي، خو دا ظرفیت غواړي. دا ظرفیتونه د افغانستان په دولت کې متاسفانه نشته، او پاکستان د دې کمزورتیا څخه استفاده کړې ده. بله خبره چې زه غواړم ورته اشاره وکړم هغه دا ده چې دا د افغانستان او د پاکستان د مسلې په اړه ډېره مهمه خبره په حقیقت کې د افغانستان په دولت پورې تعلق هم نه لري، په دې خاطر باندې چې چون دا دولت یو ضعیفه دولت ده اوس له دې مسایلو له ساحې څخه یعنې وتلې ده. په حقیقت کې دغه مسلې د پاکستان هر برخورد او هر عکس العمل په دې پورې تعلق لري چې دوی د جنوبي آسیا د دې حوزې د امنیت په اړه څه فکر کوي او خپل امنیت ته او خپل پرمختګونو ته په کومه سترګه ګوري. د دوی لوی رقیب په دې حوزه کې هندوستان دی. اوس هر تاکتیک چې دوی کوي، که تاسو فکر کړی چې د قریشي دا خبره په دې وخت کې هم کړې ده چې هندوستان نه غواړي چې د پاکستان د افغانستان په سوله راشي، دا په حقیقت کې هغه یو تاکتیک ده او د هغه عمومي ستراتیژي یوه برخه ده چې دوی د هندوستان له دولت سره دوی فکر کوي چې هندوستان د دوی لوی دښمن ده.
دی منطقه کې و هم هندستان هم دغه فکر کې در رقابتونه دي فقط کې افغانستان دولت دی رقابتونه یې دغه نیابتي جګړو قربان شوی ده دا چون دغه دولت چون له پخوانه هم ډیر ضعیف و اوس هم چې دو قوتونه د افغانستان او پاکستان او هندستان دوی په مقابل کې قوتونه دي دواړه اتومي قوتونه دي او پاکستان له هغه له دې تاکتیک څخه کار اخلي د هندستان په مقابل کې چون ضعیفه دولت دی هند په مقابل کې اوس وشمیرو هغه دا چې دوی هم د کشمیر مسله ګرمه ساتلې ده هم د افغانستان په مسله کې مداخله کړې ده او هم یو اتومي قوت ده دغه راز دوی دغه بیلانس له هندستان سره په دې ذریعه باندې غواړي چې وی ساتي ځکه چې دوی له خپل امنیت څخه ترس وهم لري او همدغه علت ده چې باید د افغانستان مسله یا د هند او د پاکستان هر عکس العمل چې د افغانستان په باره کې کوي له دې نقطې نظره که تحلیل شي ځکه چې دا ډېره لویه امنیتي مسله ده د دوی دواړو دولتونو لپاره د ژوند او د بقا مسله ګرځېدلې ده انشاءالله بېرته راګرځم ښاغلی ننګ هغه چې ښاغلي کټوازي مو ته اشاره کوله وکړه او ما غوښتل پوښتنه وکړم چې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر ویلي دي چې هند نه غواړي افغانستان کې حالات ښه شي یعنې معنا ده چې د هغوی خپل مشکلات چې دي تقابل شدی یو شکل پکې افغانستان ښکیلوي نو دلته خو افغانستان خو یو خپلواک هیواد دی او کوی شي چې هر چا سره دو اړخیزو ګټو په نظر کې نیولو سره راشه درشه ولري نو فکر کوي د افغانستان حکومت ته پکار ده چې هم داسې مناسبات هند سره وساتي هم پاکستان سره چې د تقابل مرکز نه شي پاکستان او هند تخریشي معاملات ډېر لري په اصطلاح د منازعې ټکې ډېر دي که نه افغانستان نه ده یعنې د غمومده مسله مزمنه مسله د کشمیر ده او پخپله د دوی د سرحد مسله ده خو راشه درشه د افغانستان پیښه نه لګېږي د هند او د افغانستان بلکل خو تر ډېره حده پاکستان افغانستان په جوهري لحاظ هغه په اصطلاح اصلي لحاظ افغانستان یې له لاسه ورکړی ده د افغانستان د خلکو پاکستان ښه نه راځي د نظام یې هم ښه نه راځي دا چې اوس یو بل سره نږدې پراتو یو همسایه یو څه رقم به پالو سره یو ناګذري شته بله زه که په دې اړخ وغږېږم چې آیا پوتنسیلونه شته چې افغانستان یې هم لوبوی سي چې د پاکستان او د هند رابطې سره بهبود پیدا کړي بلکل ډېرې شته پاکستان په لویه کچه په دې سیمه کې یعنې د افغانستان نقش ته محتاج ده ځکه پاکستان په سر کې ناکامه ده د لوی پنجاب په وړاندې چې هغه د هند پنجاب ده او په ایکو کې هم دی ناکامه ده یعنی پاکستان منځنۍ آسیا ته د تجارت او اقتصاد د پراختیا مکمل ټول فرصتونه له لاسه ورکړو دا ترې تللی ده او بل پاکستان بل شی نه لري یعنی په اقتصادي لحاظ دی چې د ایکو غړی ده یا د سر غړی ده نو دی به څه کوي دا راکړ ورکړ خو به هم کوي که نه دی به تنه بدماشي کوي او جنګونه به کوي زما په نظر هند هم ډیر متمایله ده چې که په افغانستان کې وضعیت بهبود پیدا کوي نو دوه لوی فرصتونه چې تجارت او اقتصادي وده د دې سیمې هند پکې بې برخې نه سي او پاکستان هم بعد له جګړې بیا خو بل مضمون نه پاته کېږي د افغانستان طرف ته پرته له تجارت او پرته له اقتصادي بهبود نه نو زما په نظر افغانستان پکې بهتره نقش ایفا کوي سي دا د ورځې د نرخ مسلې دي چې نن یې پاکستان یادوي چې هند دا کوي هند هغه کوي تر څو چې منازعه موجوده وي د بهانو سلسله ختمیږي نه ډیریږي کمیږي نه او تر څو چې منازعه موجوده ده پاکستان د هند په وړاندې د طالبانو یا نورو په اصطلاح افراطي ډلو شتون په دې سیمه کې خامخا دوی یې کاروي او په دې باندې ثبات د هند تهدیدوي نو یو د کشمیر د په اصطلاح د هغه مجاهدینو تر څنګ چې په هند باندې فشار ده دغه فشاری جغرافیه هم په هند باندې دوی استعمالوي د دوی هدف هغه خپله منازعه ان شاء الله بیرته راګرځم او له خبرغه خبرونه ته په افغانستان کې د پاکستان پخوانی سفیر ښاغلی عز وزیر هم یو ځای شو خره اغلاس ښاغلی وزیر ورسره پوښتنه هم کوم د طالبانو یو شپږ کسیز پلاوی پرون اسلام آباد ته تللی او ظاهرا وایي چې د سولې مسله باندې به غږېږي ښاغلی قریشي هم دا خبره کړې نو اصلي هدف څه دی په څه به سره غږېږي نو ګوره داسې چې مشران سره کښېني ظاهره خبره داسې خو نه کښېني څه خبرې به کوي د امن په باره کې د افغانستان د امن په باره کې څه مشکلات دي زما خو ګمان دی چې په هغه باندې به خبرې کوي خو د هغوی ویاند ویلي وو چې شاید د هغې نه علاوه هم د پاکستان سره د تجارت او
دا د نور د لارې تګ را تګ دا ټولې مسلې به سره مجلس کوو. خو هر سړی په دې پوهېږي چې مهمه خبره به دا وي چې د افغانستان د حکومت او د طالبانو په منځ کې چې د امن مذاکرات د شروع کېدو په سلسله کې څه مشکلات را پیدا شوي دي، شاید په هغه باندې خبرې وکړي چې دا خبرې شروع شي د دواړو فریقین. صحیح، نو څه نقش او رول لوبوی شي پاکستان په دې مسله کې چې که یو خنډ راغلی یا زن راغلی د دې سولې او تاسې وایئ چې د امن مسله کې، نو څه مرسته کوی شي پاکستان؟ ګوره، فرنټ خو که رښتیا سره وو نو فرنټ خو پکې افغان حکومت واچوئ چې اول وی چې قیدیان څلور سوه نه خلاصوو نو بیا لویه جرګه راوغوښته. لویې جرګې ورته ووی اشرف غني صاحب ته چې خلاص یې کوي، هغوی وویل چې هغه خلاصوم یې. نو اوس بیا پکې درې سوه شل کسان اظهارس کړي دي چې دا زه نه خلاصوم، او دا هم غوښتنه وکړه چې زموږ شل کمانډوز د طالبانو په قید کې دي، عاد را خلاص کړي. نو ما ته خو نه و پته چې دا شل کمانډوز چیرې مخکې بیان شوی و. مخکې خو دا و چې 15,000 طالبان د حکومت سره دي او 1,000 کسان د حکومت د طالبانو سره دي، نو دا به سره خلاصوي. د دوها په اګریمنټ کې د امریکې او د طالبانو چې څه اګریمنټ شوی و، نو معامله خو چا خبره د کابل د لاسه خرابه شوې ده. که کابل قیدیان را خوشي کړي چې څنګه معاهده شوې وي، طالبان وایي چې موږ تیار یو چې را افغان ډایلاګ شروع کړو، نو اوس شاید په دې باندې به خبرې کوي چې هغه څنګه لار جوړېدی شي، څه طریقه جوړېدی شي چې دا خبره اترې شي دا منشو. دلته یو مسله ده، هغسې چې کوم تړون تاسې اشاره وکړه د امریکا او د طالبانو، هلته خو ځینې نور مسایل هم شته. یوازې د بندیانو مسله خو یو مهم مرخی و، خو دا هم و چې طالبان باید جګړه راکمه کړي او تاوتریخوالی او خشونت راکم کړي. ظاهرا د افغانستان حکومت وایي چې طالبان په دې کار کې بریالي نه و، یا دغه برخه عملي نه کړی شوای. نو یو ګوته د ملامتۍ طالبانو ته مخامخ ده. نه، نو هغه اګریمنټ خو د طالبانو د امریکې سره و. دا اګریمنټ و چې طالبان به د امریکې په فوجانو باندې حمله نه کوي چې هغه خپل واپسی تک شروع کی. نو په هغه باندې ما اطلاع مطابق تر اوسه پورې یوه حمله هم نه ده شوې. هغه تړون یا اګریمنټ د طالبانو د افغان حکومت په منځ کې نه و شوی. زه خو نه یم خبر که داسې اګریمنټ شوی وي. نو د طالبانو او د افغان حکومت د بدقسمتۍ نه دا د جنګ د یو بل وژل د دې تړون نه دی شوی، دا همغسې خلاصه خبره. یو زمایمو کې دا مسله یاده شوې وه او طالبانو تعهد کړی. په هر صورت انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم ښاغلی ننګ. مانه یې وایي ځینې مشکلات چې شته د سولې په مسله کې، وایي افغانستان حکومت پکې ګرم دی، د بندیانو ځنډوي یا دا مسله. زما په نظر د سولې تر ټولو لوړ قیمت اول افغانستان خلکو، بیا د افغانستان دولت ورکړی دی، حکومت ورکړی دی. تاسې وګورئ څومره په دې 12 کاله کې تلاشونه سوي دي، یعنی په ګواښ، یعنی کمیسیون د سولې، هغه حضرت صاحب چې په راس کې و د اشتۍ کمیسیون، بیا شورا د سولې، بیا د افغانستان او پاکستان جرګې وسوې، بیا نور مسلې وسوې، بیا د سولې وزارت جوړ سو، بیا د سولې شورا، بیا بالاخره د مصالحې عالی شورا پسې. یعنی د افغانستان ډیر زیات دا مذاکراتو نه پرته زه دا هڅې درښایم چې ډیرې دي. تر 10,000 زیات د طالب بندیان د افغانستان د دولت لخوا خوست سوي دي. دغه د 15,000 بندیانو په تعهد کې د افغانستان حکومت هیڅ متحد نه ده، هیڅ یو اړخ نه ده. یعنی د دې تړون د طالب او د امریکا د تړون او د موافقاتو برخه خدای نه ده. یعنی که د جنګ انتقاد د افغانستان حکومت کوي چې تاسې ولې په موږ جنګ کوئ، نو دې ته هم ضرور نه ده چې باید تړون ته ژمن واوسي. زما په نظر باندې چون د افغانستان نظام او د افغانستان خلک دواړه مجبوره دي، د دواړو قیمت ورکوي، د دواړو بلاګانو، هم د هغه لوی بلا چې په نړیواله کچه وجود لري، او هم د طالب د جګړو قیمت ورکوي، او هم د دې سیمې د بدو نیتونو قیمت د افغانستان نظام او خلک ورکوي. نو موږ مجبور یو چې له دغه حالت نه ځان وباسو. قیمت یې ډېر لوړ ده،
دغه شروط ظالمانه دي، یعنی مخکې له دې نه دا شرط باید په ډېر وروسته کېښودل سوی وای چې دا بندیان خوش شي. 15,000 بندیان ډېر زیات تعداد، دا باید د دې دپاره بیخي سوله تامین سوی وای. زما په نظر د افغانستان حکومت او د افغانستان خلکو ډېر لوړ قیمت ورکړی ده. بلاخره که څلور چنده نور تر دې نه زیات قیمت موږ ورکو، یعنی فرض وکړه که موږ 20,000 بندیان خوشي کړو، د طالب دغه فضا به بدله نه سي، ځکه یو طرف ته دی ده او تر شا یې د ده لوبغاړي او همکاران دي. د طالب اوربند نه کوي، موږ یو جانبه اوربندونه کړي دي. طالب تر اوسه پورې ښه نیت نه ده ښوولی، خشونت یې نه ده کم کړی. هغه څه چې ده ویل چې زر کسه ور پرېږدمه په هغه کې، هغه یعنی 20% یې هغه د شرایطو مطابق د افغانستان هغه قیدیان او هغه بندیان نه دي چې دوی باید پرېښې وای. دوی که هر څوک یې پرېښول، افغانستان حکومت خو ځکه پرې خاموشه ده چې هر افغان چې خوسی کېږي او تکلیف نه لرې کېږي، موږ وایو چې لبیک. انشاءالله بیرته راګرځم. ښاغلی وزیر، تاسې ځواب واخیسته، وایي چې ښاغلي لنګ وویل چې د افغانستان حکومت خو هغه تړون ته ډېر ژمن نه دی، ځکه برخه یې نه وه چې د امریکا او طالبان ترمنځ امضا شوی دی. خو بیا هم د دې لپاره چې یو ښه نیت وښیي او ګام یې واخیست، ځینې بندیان یې خوش کړل. نو تاسې ځواب واخیسته، طالبان وایي نه شي بدلېدی که 10,000 بندیان یا د دې 20,000 بندیان خوش شي، نو طالبان بیا هم جګړې ته دوام ورکوي، اوربند به نه کوي. تاسو ماته وایئ؟ بله، ما تاسو ته وویل چې وایي طالبانو باندې ملامتیا شته، که بندیان ډېر هم خوشي شي نو بیا هم وایي جنګ جګړې ته به دوام ورکوي. نه پوه شوم، ستاسو خبره مې واورېده. ګورئ، دا د قطر والا اګریمنټ چې شوی و، که په دې باندې د یو بې طرفه سړي غوندې اسسمنټ یې وکړو ویې ګورو، نو هغه امریکې او طالبانو دا اګریمنټ کړی و چې دا 15,000 او دا 1,000 قیدیان به خوشي کېږي. نو دا اوس په امریکې پورې تړلې وه چې د کابل سره دا خبره خلاصه کړې وای، د کابل په سر یې کول نه وای کړی. نو طالبان خو امریکا ته وایي چې ما سره د کوم کول کړی دی، په هغه کول ما خپل زم ځان پوره کړ، زر کسان مې خلاص کړل، اوس د زما 15,000 را خلاص کړي. ځکه چې شرط دا و چې کله د قیدیان خلاص شي په 9 فروری باندې، نو بیا به ګمان کوم چې 10 که 14 مارچ باندې به انټر افغان ډایلاګ شروع کېدل. خو نو بیا کابل نه منل، کابل په یوه وجه، په بله وجه په د قیدیانو باندې هغه خبره اوږده شي، بیا نه ریپیټ کوم. معلوم یې په لویه جرګه پورې راغله، اوس اخره په دې ولاړه ده چې درې سوه شل قیدیان ایسار دي او طالبانو نه د شل کمانډوز غوښتنه وشوه چې دا مخکې نه و. نو طالبان وایي چې تا سره خو زما اګریمنټ شته نه. طالبان خو دا وایي تر اوسه پورې د اول ورځې نه چې موږ د کابل حکومت منو نه، موږ خو اګریمنټ کړی دی د امریکې سره، که امریکا سرته رسولی شي ډېره ښه، ما سرته رسولې ده، زه په امریکې فوجیانو حملې نه کوم، ما قیدیان هم خوشي کړي دي. نو اوس ته زما قیدیان را خوشي شي، زه تیار یم، سبا وایه بله ورځ وایه زه د انټر افغان ډایلاګ ته ورځم کښېنم. نو پکار ده چې کابل هم هغه خبرې پوره کړي، یا امریکې نه دې غوښتنه وکړي چې تا ما په سر زما د شمولیت بغیر قانونونه ولیکول. انشاءالله بیرته راګرځم. امریکا خپل کول په ځای ورسېخلکټه وزی معنه چې سند کې وایي ځینې مشکلات و چې یعنی امریکا داسې یو خبره کړې چې د افغانستان د حکومت مسؤلیت و داسې یو ډاډ یې طالبانو ته ورکړی د بندیانو مسله کې، یعنی فکر کوي چې یو پوخ سند نه و. ګورې، سند خو به تاسو ټول لوستی، په سند کې د افغانستان د حکومت لخوا هیڅ ډول مکلفیت یا ذمواري په کې نه ده، ځکه چې افغانستان دولت او حکومت له ابتدا نه له دې مسئلې څخه ګوښه پاتې شوی و، هېڅ هغه ته دعوت شوی نه ده. وزیر صاحب دې سوال ته خپله ځواب ورکړو چې دا د پاکستان د طالبانو دغه ادعا چې د افغانستان په حکومت باندې اړی وي چې دوی اوس په دې سوله په مسله کې اوس شاته تللي دي، دا نادرسته ده، ځکه چې د افغانستان حکومت برخه دي د موافقینو. دوی سوال او دا پوښتنه د امریکا حکومت ته راجع کېږي، خو دوی په مقرر ډول د افغانستان له حکومت څخه دا غوښتنه کوي، او دا خبره درسته نه ده، ځکه چې دا طرف د معاملې نه و. افغانستان حکومت د ښه نیت په نیت او په دې خاطر چې د سولې
جنگونه خاتمه پیدا کی هغه د 15000 طالبان خبره هم سره ومنل خو د ورستی دریس او اتیا کسانو معاملې لا تر اوسه پورې هم دا سلنج منه پاته ده. په دې کې د مسله دا خبره ده چې خارجي دولتونه چې مداخله کړي ده د افغانستان د حکومت لپاره زه فکر کوم چې دا په کار ده چې د دې کسانو چې فرانسې یا د استرالیا حکومت یې ادعا کړې ده چې زموږ کسانې وزلي دي دا څوک دي؟ دا هیڅ تر اوسه پورې د دوی هویت نه ده مشخصوی. ما مطلب دا ده چې آیا دا نظامي کسان دي او که ملکي کسان دي؟ که چېرته دا نظامي کسان وي نو د نظامي کسانو په جنګ کې د هغوی د وزلو او د هغوی ته د زیان د رسولو خبره په هغه صورت کې نشي مطرح کېدلی د بین المللي قانون له مخې نه د جنګ د قانون یا د بشرپالنې بین المللي قانون، ځکه چې دا دواړه په جنګ کې ښکیل طرفونه وو. د طالبانو له خوا نه به هم وژل شوي وي، د دوی له خوا نه هم وژل کېږي. که چېرته دا غیر نظامي کسان وي، ملکي کسان وي، نو البته دوی بیا دا حق لري چې دا ادعا وکړي، ځکه چې ملکي کسانو خوندیتوب په هر طرف د محاربې باندې دا یو شرط ده. خو دا هویت تر اوسه پورې هغه سوی نه ده، افشا سوی نه ده، او افغانستان حکومت دا په کار دی چې دا مسلې ټولې له خلکو سره شریکې کړي او بالاخره د دې مسلې حل بیرته د امریکا حکومت ته او یا هغو متحدینو ته لکه فرانسا او انګلستان اسټرالیا چې له دوی سره په جنګ کې متحد وو هغو ته راجې کړي. دا مسله په دوی پورې زیات تعلق لري نسبت د افغانستان حکومت. ډېره مننه ښاغلی وزیر. د سلنډ یو دقه دوه دقه کې راته وایي په پاکستان ډېر شکونه دي چې د افغانستان سولې مسله کې یو ریښتینی نقش نه لري یا نه لوبوي، نو ستاسې په نظر پاکستان ولې یو صادقانه د افغانستان سره د سولې په مسله کې یا نورو دوه اړخیزو مسلو کې؟ ګورئ، دې له به نه ځو چې په یو بل باندې شکونه اعتراضونه راپورته کړو. که دا رنګ کوو نو خو زموږ هم 200 ګیلې دي، مشکلات لرو. هغه به پرېږدو. اوس د افغانستان مسله امن ته ډېره رانږدې شوې ده، په وړو وړو خبرو به یې نه خرابوو. پاکستان خپل کوشش کوي چې انټر افغان ډایلاګ شروع کړي. انټر افغان ډایلاګ کې طالب هم افغان دی، افغان حکومت هم افغان دی. نو افغانانو ته نه دي په کار که تا دا شک وي چې طالب یا بل سړی پاکستان استعمالوي، نو افغانیان دې پاکستان ته ځان نه ورکوي چې پاکستان استعمال کړي یا بل هیواد استعمال کړي. خو که اوس یو خبره رانږدې شوې وي نو باید په دې پورې نه وتړو چې یوه بانه یا بله بانه. نو دا خو تاسو بې ادبي مخ د لویه جرګې ډېره بې عزتي وکړه چې هغه هم درته ووایي چې خلاصه کوي، اوس بیا هم وایي چې نه یې خلاصوو. نو دا خبرې پرېږدئ، راوړاندې شئ، د طالبانو سره کښېنئ. ستاسو وروڼه دي، افغانان دي، که شل وره سره مړه کوئ چا خبره چې سل کاله جنګ وکړي بیا به یې په خبرو خلاصوي. نو خو سره کښېنئ، خبره مو درسره خلاصه ده. صحیح ډېره مننه. ننګ صاحب، ستاسو ځواب ډېر لنډ غواړم د ښاغلي وزیر تفصیلې ته ولم ډېر لنډ. وزیر صاحب، دا خبرې ته زما همیشه پاکستان یعنی دی ته وایي وړې وړې خبرې به سره پرېږدو. موږ ملک یې راتبا کړو، یعنی ټول دومره مړې، دومره بربادۍ، دا خو وړې خبرې نه دي. ښه، یو پارادوکسونه باید ایسته سي. پارادوکسونه دا دي، بندیان خو کېدای سي په نږدې ورځو کې دا پاتې هم ورخلاص کړي، دا بهانه به هم ختمه سي. بیا به وګورو چې طالب نورې څومره بهانې تراشي. هغه د فرانسویانو د قاتلینو یا د استرالیایانو د قاتلینو د مسلې کې محدوده ځواب دا ده چې هغه دغه د طالب او د امریکا ترمنځ د اګریمنټ او دغه موافقت نامه دوی تایید کړی ده. نو چې تایید کړی هم ده په هغه وخت کې به م بیا ویلي وو چې که په دې شرط یا په هغه شرط باندې، نو اوس لازمه نه ده. د هغوی لپاره هم اوس د شرطونو وضع کول مناسبه نه ده. او افغانستان حکومت چې ده ډېر لوی قیمت یې په دې ورکړی. شاید په سوله کې مثالی ترین حالت د افغانستان وي چې اعدامیان د محاکمو په فیصلو باندې اعدامیان، مجرمین، جنایي خلک هم خصوصي سوي دي د سولې لپاره. ډېره ډېره مننه. د لغمان مخکینی والی محمد آصف ننګ، د سولې بشري حقونو د موسسې رئیس ډاکټر نظام الدین کټوازی، او په افغانستان کې د پاکستان پخوانی سفیر ایاز وزیر.